مراد او نتا بنگروتي بلال اوتل تا مخامخ باندې تا کارکو دا وړه باندې ویلې میزان نه لګولې دا او بس پلغا درګې دی کوم او شکرا سری یا مونګون را سری چمپون را سری چرغان را سری او دا خپل پلټې کې تیاروم زبردست آئل کې تیاروم او اوسه پورې چا کم دې نه کړې بلیا قسم له مې دې تکي پراته تیار کړې دا او هاريو سړی دا داسې کوي نو ان شاء الله امید دره بری چې د دې منورم کوله کې حکوم او دا کار زره شوکه کوم دا کار می شوک دی دا شوکه دا کار کوم او مسلګیږي پر هغه رتوه او دا دې چې کم دی د مراد کسا زما والي سي دی د مراد په نوم باندې دا مشهور دی دې ته خلک د مراد په نوم راځي نو زما والي سي په نوم باندې دا دې مارا کوي ولو کوي او روان دي په هغه کله په برابر کړی دي نو خو مهنت کوو خدا غته چې اچھا ټیکنی خوخه اچھا ټیکنی خوخه دې پیسې منارم چا بون وخت نشو دې پیسې نه اند چا چا وخت نشو دې پیسې نه اند چا سی سپور شو دې پیسې اند او دا کړی تیارو ما ټیکټ ټیکا په جوړ واچم کړی تیارو او دا بونګونه تیارو کله کې تیارو ما او دا سیم تیارو کلیم را سریرا نو کومه نه کومه تا کې لګیایم